یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام رضی الله عنهم سره ناستو، یو ماشوم راغی او د خې څنګ کې کېناستو. صحابه حیران شو چې دا ماشوم او دا جرأت. ډوډۍ راغله. ډوډۍ په وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه څه لوښی راوړل شو چې رسول الله مبارک ترې شوروا یا هر څه چې وو هغه وڅښل. بیا به عادت دا و چې ټولو صحابه باندې به یې ګرځول، نو د ښي طرف نه به یې شروع کوله. دغلته ماشوم ناست دی. ماشوم ته یې وکتل، ویل چې اتأذن لي ان اشرب الاشیاخ، ایا ماته اجازه راکوي چې د څنګ کې مشران صحابه چې ناست دي دوی ته دغه څښاک ورکم؟ هغه ویل چې لا نه. ټول حیران شو، برک شو چې دا څنګه چل شو. دومره وړوکی ماشوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوښتنه رد کړه. دغه ابوبکر صدیق، عمر رضی الله عنه او داسې مشران صحابه ناست دي او دغه ته ماشوم ناست دی. ماشوم ول چې نه، زه غواړم چې دا وسکم. لوښی راواغستو، شوروا یې ترې وڅښله، هغه څښاک یا خوراک چې و. ټول حیران وو، غوسه غوندې و چې ماشوم او دا جرأت د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوښتنه هم رد کړه. کله چې خلاص کړه، ویل چې ما به احترامي نه کوله، بلکې نه مې غوښتل چې دا تبرک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکو شونډو چې هغه لوښي باندې لګېدلي مبارکې شونډې، دغه برکت زه واخلم او مبارک نه وروسته دا څښاک وکړم. دا تبرک زه بل چاته نه ورکوم. سبحان الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکړ، هغه وسک. صحابه حیران شو چې ماشوم له پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مینه درلوده او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله ماشوم اجازه ورنکړه وریک ویل وسک. دغسې چلند له ماشومانو سره و. زموږ او ستاسې ماشومان مینې ته ضرورت لري. دغه نبوي اخلاق زده کړه، په ننني ژوند کې عملي کړه، تر ټولو ښه اخلاق به ولري.